سلام زمو خبری ساعت اخر اغلاس نن سه شنبه د وګی نه هم نه چده چی دا ګس ل دې شمه سره سمول لري په سر کې د مهمو خبرونو سره ل شل ورځ وروسته د لخرګا مارجی لاری پرانستل کېدل آزاد رفت آمد که بیخ د ترافیک و بلور مند دلار خوشده در تاکنیز و سماونو در مصویبی پرده در اجروی ریاست ملاحظات بحث های عملی شدنی و اجرای شدن این چهار مورد در همی جلسه نهایی شده پاکستان تا در هند ویزی لرون که افغانانو نه پری خودل د چابهار بندر په اړه غونډې ته د افغانستان، هند او ایران چمتووالی او د هند او متحده ایالتونو ترمنځ د همکارۍ د لوی هوکړې لیک لاسلیک کېدل اوس هم پوره خبرونه بیان سمیع الله جلانځی د مارجې لښکرګالار له شلو ورځو وروسته په یو لړ عملیاتو کې پرانستل شوه په هلمند کې د پولیسو د عامه نظم د 15 میلې واقمندان وایي اوس پر دې لار ګواښونه نشته او خلک کولی شي په آزاد ډول تګ راتګ وکړي مارجا د طالبانو لپاره یوه مهمه ولسوالي وه دغه لومړنۍ لار ده چې د لښکرګاه ګواښ له منځه وړي او دغه 15 کیلومتر لار تر مارجې ولسوالۍ پورې د طالبانو له ولکې څخه ووتل دغه مهمه لار څه کم شل ورځې د وسلوالو طالبانو په ولکه کې وه دا د تریخناور بازار سیمه ده دا بازار اوس هم په مکمله توګه تړل شوی دی او دغه سوځېدلي ټانکونه او د وسایط د دې د ښکارندویي کوي چې دلته کېدای سي افغان ځواکونه او طالبانو ترمنځ سختې جګړې سوي وي او همدارنګه دې خواته دغه پولچک هم د طالبانو له لورې په مینو باندې الوزول شوی دی تر څو دوی غوښتله چې د مارجې او د لشکرګاه ترمنځ د لار کته کړي خو اوس دواړو لورو ته د عملیات شروع شوي دي د سړک دواړې غاړې اما د مینو خطرونو ډېر سته خو وبلیدل سي چې دغه مینونه به کله او تر څه وخته پورې پاک سي دولتي ځواکونو په ډېرې هوساینې دغه لار تر خپل ولکې لاندې راوستل دغه ډول قربانۍ یې ورکړی دي او مقاومت یې کړی دی تا هنوز هم عملیات جریان داره ما کوشش میکنیم که ساحه را پاکسازی کنیم و تأخیری که به خاطر پاکسازی را داشتیم از خاطر که برای مردم ملکی صدمه وارد نشود حالا کولشی چه ازاد رفت آمده که بیخی دی ترافیک و پلور مندی دلار خوش شده تر اوسه ډیر کم ملکی کسان پر دغه لار تګ او راتګ کوي د دغه لارې د لیرو پرتو سیمو د خلاصون لپاره هم عملیات پیل سوي دي خو د ماینونو د شتوالي له امله هغو برخو ته د تللو اجازه نه لرو برنامه ما مطابق به پلانهای عملیاتی که داریم قبل از قبل طرح شده و در مرحله تطبیق هست و در صدد انکشاف هستیم په حقیقت کې د مرجې ولسوالۍ د هلمند د شمالي او جنوبي ولسوالیو نښلوونکې ده او دا ولسوالۍ دواړو لورو ته ډېره مهمه ده څو ورځې وړاندې همدغه سړک او دغه سیمه په مکمله توګه د وسلوالو طالبانو په لاس کې وه خو دلته د عملیاتو کولو څخه وروسته دا سیمه د طالبانو له شتون څخه پاکه سوه او اوس هم پر دې سړک باندې او د سړک دواړو لورو ته بې شمېره ماینونه وسلوالو طالبانو ځای پر ځای کړي دي او خو د دې عملیاتو څخه وروسته دغه سیمه د تګ راتګ پر مخ خلاصه سوه اما د سړک دواړه لور وري وس هم د ماینونو لګواش سره مخ دي عبد الله حمیم تلو نیوز مرجع ولسوالی د هند او امریکا متحده ایالاتونو ترمنځ پوځي اړیکې د دواړو هیوادونو لپاره ډېرې مهمې دي د امریکا متحده ایالاتونو او هند دفاع وزیرانو د یوې پوځي هوکړې تر لاسلیک کولو وروسته وویل خپلې دا اړیکې به پراخې کړي د دې هوکړې له مخې هندي او امریکایي ځواکونه کولی شي د یو بل پوځي مرکزونو کار واخلي دا هوکړه په داسې حال کې لاسلیک کیږي چې د امریکا د بهرنی چارو وزیر هم نوې ډهلی ته رسیدلی دی د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کری په نوې ډهلی کې د هند د بهرنیو چارو له وزیرې سشما سواراج سره وکتل
ټاکل شوې ده. جانکاري د امریکا او هند ستراتیژیکو او سوداګریزو اړیکو په تړاو په دویمې جوړیدونکو غونډه کې ګډون وکړي. اخوا د افغانستان او هند تر ولکې لاندې کشمیر وضعیت هم د امریکا او هندي چارواکو ترمنځ د خبرو بل موضوع ده. نوې ډیلی ته د جانکاري له سفر سره هم حاله د امریکا متحده ایالاتونو او هند دفاع وزیرانو په واشنگټن کې یو فوجي هوکړه لیک لاسلیک کړ. د دغه هوکړه لیک له مخې هندي او امریکایي ځواکونه د ترمیم او سنګتوکو د ترلاسه کولو لپاره د یو بل هوایي ځمکنیو او سمندري اډو کار اخیستلی شي. It will facilitate defense trade. دغه هوکړه لیک په دفاعي سوداګریزو او ټکنالوژیکو برخو کې له امریکا سره همکاري اسانه کوي. هغه هم په کچه چې موږ یې له خپل نږدې دوستانو او متحدانو سره لرو. د امریکا متحده ایالاتونو د هند د پوځي وسایلو برابرونکو دي. امریکا متحده ایالاتونو خپل تر ټولو نوي او پرمختللي طرحې زموږ په واک کې راکړي او موږ غواړو چې دغه طرحو ته په ګډو پروژو او دغه راز په نویو ټکنالوژیو سره پراختیا ورکړو. اخوا چین هم د دغه همکاریو ګټورتیا ته هیله مند دی. موږ هیله من یو چې د هند او امریکا متحده ایالاتونو ترمنځ همکاري په سیمه کې د سولې او ټکاو لپاره ګټورې او رغنده وي. د واشنگټن او نوې ډیلی ترمنځ اړیکې په داسې حال کې پراخېږي چې په وروستیو میاشتو کې له پاکستان سره د امریکا متحده ایالاتونو په پوځي اړیکو کې کموالی راغلی دی. د امریکا غاښنا تلویزیون همکار خغلی احمد شکیب دوست را سره په مستقیم اړیکه کې دی. غواړو چې د هند او متحده ایالاتونو ترمنځ شوی هوکړې په اړه د زیات جزئیات واخلو. خغلی دوست، خبري سات ته ښه راغلاست. د ښه راغلاست تر څنګ مهرباني وکړئ دغه هوکړه لیک چې د متحده ایالاتونو او هند ترمنځ لاسلیک شوی دی، مشخصا په کومو برخو کې دی؟ او هلته په امریکا متحده ایالاتونو کې د دې هوکړې په اړه غبرګونونه څه دي؟ خلک یا خپل د امریکا د حکومت چارواکي څه وایي په دې اړه؟ جلال عزیز صاحب، تاسو ته او درنو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. بلې، هو، تیر ورځ د امریکا د دفاع وزیر او د هندستان د دفاع وزیر ترمنځ دلته یو هوکړه لیک لاسلیک شو چې لمخې دواړه هیوادونه کولای شي د ځمکني او سمندري اډو څخه استفاده وکړي. په دې کې د سون توکو د اخیستلو او همدارنګه د ترمیم چارې پکې شامل دي چې دغه دواړه هیوادونه کولای شي چې د خپلو بیلابیلو سمندري بیسونو او مرکزونو او همدارنګه خپلو ځمکنیو مرکزونو څخه دوی دواړه دغه دواړه هیوادونه کولای شي ترې استفاده وکړي. دا ډېر یو لوی مهم پرمختګ دی په سیمه کې. هندوستان د متحده ایالاتونو یو ډېر قوي متحد پاتې کیږي په آسیا کې، په داسې حال کې چې دلته د آسیا نور قدرتونه هم شته لکه چین او دغه نور هیوادونه. نو داسې ښکاري چې د هند او متحده ایالاتونو کومې اړیکې چې دي ورځ تر بلې په دې وروستیو کې نږدې شوې دي. او تر څنګ یې د دغه تړون په غبرګون کې د چین دولت، د چین د بهرنیو چارو وزارت یو اعلامیه خپره کړې ده او پکې ویلي دي چې او هیله یې څرګنده کړې ده چې دغه کوم تړون چې 13 ورځ لاسلیک شوی دی دا په سیمه کې د ثبات لامل شي. بله، خاله دوست، یو مهمه موضوع چې دلته خلک د دې یا کارپوهان د دې هوکړې په اړه خپل نظر څرګندوي هغه دا دی چې متحده ایالات په سیمه کې د ترګې په وړاندې په مبارزه بوخت دی. طبعا متحده ایالات د پاکستان سره هم اړیکې لري، اما د هند سره د متحده ایالاتونو د نږدېوالي په اړه هلته نظرونه څه دي؟ څه وایي د امریکا په امریکا کې د نظر خواندان دوی نظر څه دی؟ آیا متحده ایالات کرا کرا نه غواړي چې د پاکستان پر ځای له هند سره اړیکې زیاتې کړي او له دې لارې د ترګې په وړاندې مبارزې ته بله بڼه ورکړي؟ داسې خو نظر څه دی؟ که وروستیو پرمختګونو ته وګورو نو داسې ښکاري چې د هند او د متحده ایالاتونو اړیکې خصوصا په تجارتي او همدارنګه په ستراتیژیکو برخو کې چې په هغه کې له ترهګرۍ سره مبارزه هم شامله ده نږدې شوي دي. نو داسې ښکاري چې د هند رول تر پخوا اوس ډېر قوي ښکاري. د متحده ایالاتونو د حکومت نظر هم دا دی چې هند په سیمه کې یو ډېر مهم هیواد دی، خصوصا د افغانستان په مسلې کې. که تاسو ورته پام وکړئ د هند نقش ته که وګورئ نو په دې وروستیو کې د امریکا د متحده ایالاتونو او د هند مایز کوم اړیکې چې اوس جوړې شوې دي او پیاوړې شوې دي، د سبب شوې دي چې د هند مرستې هم له افغانستان سره هغه خپل شکل بدل کړي. پخوا هند له افغانستان سره یوازې اقتصادي مرستې کولې، خو نن د هند د مرستو هغه بڼه بدله شوې ده. اوس هند
اقتصادي مرستو ترڅنګ پوځي مرستې هم کوي چې په هغه کې تاسو پوهیږئ چې د چورلکو د مرستې مسله هم شاملېږي چې په ورستیو کې د هندستان دولت له افغان حکومت سره د څلور چورلکو مرسته کړې ده. ترڅنګ د هند دولت غواړي چې په افغانستان کې خپل نقش نور هم زیات کړي او په دې کې پخوا د متحده ایالاتونو حکومت خصوصا د افغانستان په مسلې کې د هند رول ستاینه کړې ده. بله، یعنی متحده ایالات په افغانستان کې د هند رول څخه خوشاله دي. بله ښاغلی دوست، د روسي پښتنې په توګه لکه څنګه چې تاسو هم یادونه کړه، هند د افغانستان نږدې ملګری هیواد دی. د اقتصادي برخې سربیره دوی په پوځي برخه کې هم له افغانستان سره همکاري کړې او همکاري کوي په راتلونکي کې. آیا په مجموع کې نظر هلته څه دی؟ دغه د امریکا نږدېوالی به له هند سره د افغانستان په مسله څومره اغېز ولري؟ نو دغه فرمولا یا معادله د امریکا د متحده ایالاتونو او د هند او بیا د دوړو هیوادونو له افغانستان سره داسې ده چې هند په سیمه کې یا په آسیا کې د متحده ایالاتونو یو قوي او نږدې ستراتیژیک ملګری ده. په داسې حال کې چې به افغانستان هم د هند او هم د متحده ایالاتونو ملګری ده، دا ډیر تاثیر لري. په حقیقت کې د امریکایي چارواکي خصوصا د جان کیری د درې ورځنی سفر په اجنډا کې د افغانستان مسله ډیره مهمه ده. اولته د اجنډا په سر کې قرار لري. تمه ده چې جان کیری نن د افغانستان د مسلې پر سر د هند ملي امنیت له مشاور او همدارنګ له صدر اعظم نریندرا مودي سره خبرې وکړي. نو داسې ښکاري چې په مجموع کې هند او متحده ایالات غواړي چې د افغانستان د ستونزې یا د کشالې په حل کې خپله ونډه ترسره کړي او خپلې هڅې تیزی کړي دي. کور ودان د امریکا غږ آشنا تلویزیون همکار ښاغلی احمد شکیب دوست له تمنده کوم کور دی ودان. بیا هم ښه راغلاست. د خبرونو دوام، ولسمشر او اجرایوي رئیس د خپلو لیدونو په لړ کې د یو شمېر ژمنو په اړه هوکړې ته رسېدلی دی. اخوا اجرایوي ریاست وایي خلک له دې ډول غونډو ستومانه شوي او اوس د عملي ګامونو د پورته کېدو وخت را رسېدلی دی. که څه هم دواړه لورو د ټاکنې نظام د اصلاح په اړه هوکړې ته رسېدلي، خو اجرایوي ریاست وایي عبدالله عبدالله د ټاکنو د نوي قانون د طرحې په اړه ملاحظات لري. د ارګ او سپیدار مانی د چارواکو ترمنځ لفظي شخړې بیا تر موافقه پورې د ملي والی حکومت مشرانو په دریمه ناسته کې د څو مسلو په اړه موافقه وکړه. د برېښنایي تذکرو ویش، د ټاکنیز نظام اصلاح، د اساسي قانون د تعدیل، د کمیسون د غړو ټاکل او د ولسمشر لخوا د سیاسي موافقه پر پلي کېدو د څارنې کمیسون د پاتو غړو غوره کول هغه موضوعګانې دي چې ولسمشر او اجرایي رئیس پرې موافقه وکړه. البته دغه هوکړه د ټولو خندونو د لمنځه وړلو په معنا نه ده. بحثای عملی شدن و اجرایی شدن این چهار مورد در همی جلسه نهایی شده و جهت های موظف شدن که باید را روی عملیاتی ساختنش کار بکنند. په دې وروستیو کې د ټاکنیز نظام د اصلاح طرحه د کابینې لخوا تصویب شوه، خو اجرایي رئیس تر اوسه هم د ټاکنیز نظام د اصلاح په اړه یو لړ ملاحظات لري. نظر رئیس اجرایی هم این بود که شخصا که به خاطر بیرون رفت از مشکل و به خاطر یک بحران دیگه را در یوز خلق نکنیم، باید بحث تک کرسی شدن را بگذاریم به یک زمان مناسب. تیم هایی از هر دو طرف سر این موضوع کار میکنن و امیدوار هستیم که امروز فردای بحث های تکنیکی را نهایی بسازن و بحث اصلاح نظام انتخاباتی در این مرحله نهایی شود. پر ټاکنو یو شمېر څارونکي ادارې هم د انتخاباتو د قانون نوې طرحه یو خیالي طرحه بولي. دو رهبر دیدگاه هایشان بسیار فرق میکنه. خیلی دشوار خود بود که تا ختم حکومت وحدت ملی اینا بتانن روی جزئیات تفاهم کنن. د ملي یووالي حکومت د جوړېدو د موافقې د عملي کولو د کمیسون غړي هم نیوکه کوي چې حکومت تر اوسه د دغې موافقې په عملي کولو کې لومړني ګامونه نه دي پورته کړي. توافقنامه را در سه بخش ارزیابی کردیم، تحلیل کردیم و جزوهای متعدد هم تهیه کردیم و نشان دادیم به مطبوعات، به مردم، به همه، به خود رهبران حکومت وحدت ملی که توافقنامه ای وضع داره و شما این مشکلات دارید. ولی در مجموع الان کارهایی که تازه شروع شده اینا یک مقدار مایه دلگرمی همه ما و شماست. طبیعی است که هر دو طرف درگیر مشکلات و قدرت طلبی ها و خودخواهی های خود هستند، تیم های خود جا بجا میکنند. فقط این مسئله بیشتر از دید من مسئله است که به اون فریبی است.
اجرایی ریاست وای دا ولسمشر و اجرایی رئیس کتنی با دوام وکړي او پراتلون کناستو کې به د نورو مسلو په اړه د اختلافاتو د اواري لپاره سلا مشورې وشي. پاکستان هغو افغانانو ته اجازه نه ورکوي چې د هیواد ته ولاړ شي کوم چې په خپلو پاسپورتونو کې د هند ویزه لري. د کابل هوایي ډګر قمندان وایي لس افغانان چې په خپلو پاسپورتونو کې د هند ویزه درلوده الوتکې ته نه دي پرېښودل شوي او یا هم له پاکستانه بیرته ستنه کړی شوي دي. د بهرنۍ چارو وزارت د پاکستان دا کار د منلو وړ نه بولي او ټینګار کوي چې د دې ستونزې د هواري لپاره خبرې اترې پیل شوي دي. د هغو سندونو له مخې چې ترونیس ته رسېدلي دي پاکستاني هوایي شرکتونه هغو افغانانو ته په دغو الوتکو کې د سفر اجازه نه ورکوي چې پر پاسپورټونو یې د هند ویزې لګېدلي وي. ان پاکستان لس تنه افغانان د دوی پر پاسپورټونو د هند ویزې د لګېدو له امله پاکستان ته له رسېدو وروسته بیرته کابل ته راستنه کړي دي. اکنون هم یک تعداد همچو مسافره یې کې مین کې ویزه دارن ویزه هند د هیجا برشان شرکت ها میگه تو هیڅ کدام مشکل نداره. برش شرکت میگوید که ما شما را نمیتانیم که تکت بیتیم و شما را اجازه بیتیم که برین به اسلام آباد. بخاطر اینکه از این طرف که دیپورت میشه با اینا خو پیسه نمیتن. دغه ستونزې د ګرځندو شرکت لپاره هم پراخې ستونزې رامنځته کړي دي. اوس ډیری دغه شرکتونه پر هغو کسانو پاکستان ته د سفر ټکټونه نه پلوري چې پر پاسپورټونو یې د هند ویزې لګېدلي وي. وقتی که قانونی ویزه داشته باشه مشکل نداشته باشه، یک به خاطر ازی که ویزه با هندستان داشته باشه به پاکستان اجازه پرواز داده نمیشه. اگر این مشکل است واقعا پیش ازی که اونا برن چهار روز وقت خود از سفارت تیر کنن صدها دلار تیکت بخرن، باید این موضوع ابلاغ شود به مردم که شما اگر ویزه پاکستان هندستان داشته باشین بر شما اجازه پرواز داده نمیشه. اما وقتی که ویزه هم میگیره تیکت هم میگیره بعد از او ای واقعا توهین شد برای افغانا باشه. مژگان سلیمان خیل هغه میرمن ده چې پر پاسپورټ یې د هند ویزې د لرلو له امله له پاکستان څخه راګرځول شوې ده. مژگان له پاکستانه د هغې د راستنولو کیسه داسې بیانوي. د بهرنیو چارو وزارت وایند وایي د دغې ستونزې په اړه له پاکستاني چارواکو سره خبرې کوي. ای پذیرفتنی نیست، قابل اعتراض است. از همین رو وزارت امور خارجه با سفارت پاکستان در کابل و همچنان سفارت افغانستان در اسلام آباد با ادارات زیربط پاکستان در اونجا اعتراض کرده و جدا پیگیری میکنه. له بلې خوا یو شمېر افغانان حکومت په دې اړه په نغېړۍ او بېپامۍ تورنوي او وایي حکومت باید د پاکستان د دې کار پر وړاندې چوپتیا غوره نه کړي او باید د دې ستونزې د اواري لپاره ګام پورته کړي. د افغانستان حکومت باید په دې اړه جدي اقدام وښیي. دوی باید پاکستان سفارت ته رجوع وکړي، هغوی کوم سفیر چې دی کوم استازی چې دلته دغه باید خارجه وزارت احضار کړي او په دې اړه باید تصمیم ونیسي. دا د دې مشکل ته باید یوه قانوني حل لاره پیدا کړي. دولت افغانستان در این زمینه وزارت خارجه دستگاه دیپلوماسی افغانستان دا باید اقدام بکنه. له هند سره د پاکستان سیاسي اړیکې په دې وروستیو کې لا ترنګلی شوي. له همدې امله پاکستان هڅه کوي د هغو افغانانو د سفر مخه ونیسي چې پر پاسپورټونو یې د هند ویزې لګول شوي وي. کارپوهان افغان حکومت په تیره بیا د بهرنیو چارو وزارت په دې برخه کې په بېپامۍ او د ناسم سیاست په کارولو تورنوي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د همدا خبرونو دوام. د حراست او ثبات شورا د افغان حکومت د دوو مشرانو ترمنځ اختلافونه د هیواد ملي ګټو ته خطرناک ګڼي. دا شورا وایي د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ اختلافونه د دې لامل شوي چې مخالفین پیاوړي شي او د افغان ځواکونو پر روحیې ناوړه اغېز وکړي. د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ د اختلافاتو دوام د حراست او ثبات شورا غړي اندېښمن کړي دي. دغه شورا وایي د نوموړي شورا مشر تابله سیاسي مشرانو سره په کتنو کې له هغوی غوښتي چې خپل اختلافات یو خواته کړي. موقف شورای حراست و ثبات افغانستان این است که اختلافات چند نتیجه منفی جدی را به همراه داشته. یک، سرخوردگی سیاسی، یأس و ناامیدی مردم و شهروندان عزیز افغانستان، گستاخ شدن و جسور شدن دشمنان امنیتی و دفاعی افغانستان
و متاسفانه نگران اینم هستیم که بالای روحیه سربازان افغانستان در حمایت و سیانت از سنگرهای داغ افغانستان هم اثر منفی نداشته باشه. دغه شورا هغه مسلې دومره مهمې نه ګڼي چې دواړه مشران یې په اړه اختلاف لري او وایي د حراست او ثبات شورا غواړي د ملي یووالي حکومت زر تر زر ټاکنیز اصلاحات رامنځته کړي او وروسته د ملي شورا او ولسوالیو د شوراګانو انتخابات او همدارز د اساسي قانون لویه جرګه جوړه کړي. روند برگزاری انتخابات با تعلل، تأخیر و بهانه‌جویی و وقت گذرانی همراه باشه ای به خیر ملک و منافع ملک نیست. همونطوری که مستحضر هستید، مبنای تشکیل حکومت وحدت ملی یک متن سیاسی است، نه قانونی اساسی افغانستان. بنابراین باید به مواد مندرج در این متن تمکین شود. هر نوع تعلل و بیراه رفتن از این متن فکر میکنم که ما را وارد فاز جدیدی از تحولات خواهد کرد. بنابراین لابلی خواه یوشیر محصیلین وای دوار و مشران و ترمند اختلافات و دوام د خلکو پر روحی ناوره اغیزه کرده. این امتیاز طلبی در مهم یک دیگر بپردازن به مسائل شخصیشان حتما که منافع عامه در خطر میاد. در رابطه به اختلاف رهبران ما و اختلاف نظریات رهبران ما در ارگ و قصر سپیدار بگویم که امروز تأثیر سویی که اختلاف نظر اینا و تأثیر سویی که اختلاف در بین اینا بر ما میگذاره، اول اینی که ما یک ناامیدی و سوی ناامیدی بر خود آینده خود داریم. تاثیر منفیش ما در ولایت ها میبینیم. در قندوز جنگ است، در هلمند جنگ است. تاثیرش چیست؟ او میگه قماندان ما رو یکدین توش پس نمیتونی، او میگه مش رو یکم توش پس نمیتونی. سر قماندان ها جور نمیان، سر ولسوال ها جور نمیان، سر والی ها جور نمیان، یا هیچ امکان نداره که جور بیاین. دا سیاسی چارو یو شمیر کارپوهان په هیواد کې د دوه ډلو ترمن د سیاسي واک ویش د ناامنیو د زیاتوالي او سیاسي ستونزو درامنځته کېدو اصلي لامل ګڼي. اجرایه رئیس هم ولسمشر د هیواد په سیاست او قدرت کې په یوازې پریکړې کولو تورنوي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. ده هم ده خبرونو دوام. د ننګرهار ولایت مدني فعالینو د پاکستانی کلدارو د مخنیوي لپاره د عامه پوهاوي کمپاین په پیلولو سره د دې ولایت سیمه ییزه اداره د پاکستانی کلدارو د چلند د مخنیوي په کار کې ناتوانه وبلله، خو د ننګرهار د والي ویاند وایي په یاد ولایت کې د عامه پوهاوي کمپاین روان دی او په نږدې راتلونکي کې به د دې ولایت په ټولو برخو کې د افغانیو کارول دود شي. پاکستانی کالداری هغه چې په ننګرهار کې د راکړې ورکړې پر مهال خورا ډېرې کارول کېږي او افغانۍ بیا کمی. اوس په ننګرهار کې دغو ځوانانو د راکړې ورکړې پر مهال د پاکستانی کلدارو خلاف کمپاین پیل کړی او د افغانۍ د دودولو لپاره عامه پوهاوی کوي. دود د دې وخت را رسېدلی چې نور بهرنیو اثرو ته د پای ټکی کېښودل شي او خپله افغانۍ تقویه کړو، افغانۍ په کار واچوو. ټول افغانستان کې دې کلدار بند نه شي. که چېرې زمونږ نظر وکړو، زمونږ 99% افغانان ننګرهاریانو په جوشونو کې کلدارې. په ننګرهار کې د پریمانه پاکستانی کالدارو پر نه بندیز ولایتي چارواکي په ناغېړۍ تورنیږي. نیوکه دا ده چې لا هم ولایتي ادارې د افغانیو د دودولو لپاره هیڅ ګام نه دی پورته کړی. خو دلته ولې والي نشي کوی، بل چارواکی نشي کوی، تر اوسه پورې هیڅ نه دی کړی. او موږ دا ترنه جدي غواړو. هر څه کوي که خو موږ دلته په ننګرهار کې کالدارې نو افغانۍ غواړو، موږ د افغانۍ رواج شي او په راټور نو کې د افغانۍ رواج شي. افغانۍ زموږ د خپل ملک پیسې دي او دا ټول خلک باید کوشش وکړي چې د دې اثارو پیسې ته ونه کاروي. او خپل افغانۍ پیسې د خپل کار ته راوړو. خو چارواکی بیا د کلدارو د مخنیوي لپاره د عامه پوهاوي د لړۍ پاړه وایي او ډاډ ورکوي چې نږدې راتلونکي کې به افغانۍ ننګرهار کې په بشپړه توګه دود کړي. زمونږ تلاش روان دی، جریان لري، امیدواري لرو چې په ډېر کم وخت کې زمونږ ټول ولسونه دې ته واداره شي، دې ته وهڅول شي چې هغوی د خپل احساس له مخې په ټولو راکړو ورکړو کې افغاني بانکونه وکړي. د هیواد په ډیری هغو ولایتونو کې چې د ډیورنډ پر کرښه پراته دي، د راکړې ورکړې پر مهال پاکستانی کالداری کارول کېږي چې د کارپوهانو په وینا که حکومت یې د مخنیوي اقدام وکړي نو د افغاني بانک نوټونو ارزښت به ورسره لوړ شي.
افغان حکومت هڅه کوي چې د مالیه خستو د بهیر په پراخولو سره د ملي عواید زیات کړي. د مالیه وزارت وایي دې موخې ته د رسیدو لپاره باید په مالی بنسټونو کې سمونې راشي او له اداري فساد سره مبارزه پراخه شي. بل خو پانګوال او خلک د مالیه د ورکولو بهیر پر روڼتوب ټینګار کوي. د ملي عوایدو د زیاتوالي یوه لار د مالیو راټولول بلل کیږي. د مالی وزارت په وینا په اوسني وخت کې څه د پاسه 10% ملي عواید د مالیو له راټولولو ترلاسه کیږي. در منابع د افغانستان ظرفیت است چې ګراف عواید مو بلند بره، ولی در قسمت مبارزه با فساد، در قسمت بلند رفتن عواید و در قسمت اصلاحات بنیادی مانوس هم نیاز به کار داریم. لابل خو هغه څه چې د ملي عوایدو په تیرابیه د مالی راټولولو پر تاګلارې له سره غور کول بلل کیږي، د دې بهیر په پراختیا کې اړین بلل کیږي. اموال کې مې محصول میشه و تمام معنا باید تمام اموال محصول شوه، هر چه قدر کې مه باید محصول شوه، هر گه به تمام معنا محصول شد و برخورد دوگانه صورت نگرفت عواید حکومت پیش میره. وقتی مالی نپرداختن قیمتشان پایان می و در بازار قیمت پایان مفروشن. وقتی در پایان فروختن شرکت هایی که اونا مالیه میپردازن به دولت و مالیات خودک میپردازن اونا رقابت کرده نمیتونن. خلک هم په دې باور دي چې د مالیې د راټولولو د څرنګوالي روڼتیا په ټولنه کې د دغه بهیر د بنسټیزه کیدو لامل کیدای شي. یک سال میشه که دولت از موبایل از کریدیت کارت ها مالیات جمع میکنه، نمیفهمم کی مالیات به کجا مصرف میشه. کدا پیسې بیا په ملی پروژو کې مصرف شي ډیر غټ ښه کار ده. اگر واقعا یک مدیریت واقعی باشه و کنترول باشه پول بسیار زیاد است. که ملي عواید تیر کال په پرتله ډیر ثابت شي، دا زیاتوالی د بروکسل په غونډه کې د افغان حکومت د یوې لاسته راوړنې په توګه بیانېدای شي. د مالی وزارت وایي تیر کال د پیسو نړیوال صندوق د ملي عوایدو د راټولولو لپاره افغان حکومت ته د 114 میلیارد افغانۍ هدف ټاکلی و، خو دغه وزارت وانېدلی چې څه د پاسه 120 میلیارد افغانۍ راټولې کړي. د هیواد لومړی میرمن د جرایمو پر وړاندې مبارزه او د قانون نافذېدل د پولیسو د مسلکي کېدو لپاره جدي اړتیا بولي. رولا غني د پولیسو د راتلونکي په نامه غونډه کې د پولیسو په لیکو کې د ښځو په ډېر ګډون ټینګار کوي. اخوا د کورنۍ چارو وزیر وایي میرمنې ځکه د پولیسو لیکو ته زړه نښه کوي چې دوی ته ښې زمینې نه دي برابرې شوې. دا اروپایی ټولنی پولیسو د کورنیو چارو وزارت د امنیه قماندانانو د پوځي چارو یو شمیر کارپوهانو د مدني ټولنی غړو په دوه ورځني سیمینار کې د پولیسو د راتلونکي په اړه د نظرونو په شریکولو سره سلا مشورې وکړې. ما به پولیس مسلکی مرد و زن نیاز داریم و به بلند بردن ظرفیت های علمی و مسلکی پولیس ما قادر خواهیم شد تا مشکلاتی که در راه تطبیق قانون ایجاد می شود از میان برداریم. دا اروپایی ټولنی دا پولیسو د ماموریت څنګه د پولیسو پلیکو کې د ستونزو پر اواری او د دوی د ظرفیتونو پر لوړولو ټینګار کوي. موږ اړتیا لرو چې په افغان پولیسو کې یو مناسبه تګلاره رامنځته کړو ترڅو زموږ همکاران د افغانانو د خوندیتوب لپاره هڅې وکړي او د هغوی جنسیت، ملیت او عمر ته له پامه پرته دوی ته خدمتونه وړاندې کړي. خود کورنیو چارو وزیر په پولیسو کې د میرمنو ونډه لږ بولي او له هغه څه ناراضه دی چې په دې برخه کې شوي دي. ما نتوانستیم به شکلی که باید تسهیلات لازم و محیط کاری مطمئن دار برای زنان فراهم و اعتماد آنان و خانوادهایشان را جلب نماییم. تلاش برای افزایش تعداد افسران پلیس زن و ارتقای نقش رهبری آنها در اولویت کاری این وزارت قرار دارد. هیچ گونه آزار و اذیت جنسی را ما نباید چشم پوشی بکنیم. او چی در توسط بخصوص اگر توسط خود اعضای پلیس صورت بگیره. په اوسنی وخت کې د کابو 3000 میرمنو په ګډون کابو 150000 تنه په ملي پولیسو کې فعالیت لري. د کورنیو چارو وزارت د تګلارې له مخې په پولیسو کې د میرمنو شمیر باید 10000 تنه ته ورسیږي، خو د کورنیو چارو وزارت تل د پولیسو په لیکو کې د میرمنو د ګمارلو په اړه له ننګونو سره مخامخ دی. د 2014 میلادي کال له پیل څخه تر اوسه پورې له پاکستانه 115000 کډوال هیواد ته ستانه شوي دي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي له پاکستان څخه هیواد ته د کډوالو د راستنیدو بهیر ګړندی شوی دی. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ له افغان حکومته غواړي چې د کورنیو بېځایه شویو او هیواد ته د راستنیدونکو کډوالو غوښتنې او اړتیاوې په پراختیایي پروګرام کې چې د بروکسل غونډې ته وړاندې کیږي ځای کړي.
د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت د شمیرو له مخې د روان کال پیل رئیس 115,000 کډوال له پاکستان هیواد ته راستنه شوي چې له دې جملې 70,000 یې په پاکستان کې د اوسېدو قانوني اسناد لرل. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو لوړه کمیشنرۍ له افغان حکومت غواړي له راستنیدونکو سره د مرستې لپاره خپلې اړتیاوې د بروکسل په ناسته کې مطرح کړي. شغل است، دسترسی به اشتغال است، مسئله دسترسی به سرپناه است، مسئله دسترسی به حقوق بشریشان است، مسئله دسترسی به امکانات اولیه زندگی است، مسئله اطفالشان برگشت میکنن به مکاتب دسترسی داشته باشند. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت وایي دغه وزارت د 2 میلیون او نړیوالو ادارو په همکارۍ داسې پروګرام چمتو کړی چې له مخې راستنیدونکو ته لومړنۍ مرستې او موقت استوګنځایونه برابر کړي. 175,000 تن آنان بدون اسناد هستند و حدود 70,000 تن آنان دارای اسناد و این روند در حال افزایش است. تعداد زیادی از هموطنان ما به کشور عودت میکنند. کارپان وای افغان حکومت باید در راستنیدونکو لپاره د ژوندانه د برابرولو لپاره خپلې ژمنې عملي کړي. حکومت افغانستان مکلف است که به تمام مسئولیتهایش در برابر مهاجرین افغانی و بازگشت کنندگان عمل کنه، چنانچه در این امر کوتاهی کنه که یک بحث بسیار مهم است در ارتباط با سرنوشت مهاجرین. په اوسنی وخت کې 2.5 میلیون افغانان په قانوني او کابو په همدې کچه نور په ناقانونه توګه له هیواده بهر ژوند کوي. د بغلان ولایت امنیتي ځواکونو د یو ځانمرګي بریدګر په ګډون دوه ترهګر نیولی دي. د بغلان والي وایي د ځانمرګي بریدګر غوښتل پل خمري ښار ته دننه شي، خو د ملي امنیت د ځواکونو لخوا له پیژندنې وروسته ونیول شو. د دې ریاست کارکوونکو دوه نور ترهګر چې د کندوز له جګړې ستانه شوي وو هم نیولی دي. بغلان والی وای دغه ځانمرګي بریدګر غوښتل پلخمري ښار ته ولاړ شي، خو د بغلان د ملي امنیت ریاست د کارکوونکو لخوا له خپل یو بل ملګري سره ونیول شو. خودش از دندې غوري بود، میخواست که عمل انجام بده و توسط فرد به نام شوالی انتقال داده میشد. بالفعل توسط پرسنل ریاست محترم امنیت ملی ولایت بغلان دستگیر شد و به چنگال قانون سپرده میشه. د بغلان والی وای دو نور طالبان چې په دې وروستۍ کې د کندوز له جګړې راستانه شوي وو، هغوی هم د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي دي. خدا وابسته به باند ملا نور آقا میدانه در جنگای حراس افغانه در کندوز و ولایت همجوار مشکلات بزرگی را بر هموطنان عزیز ما با وجود آورده بود. ای هم در ساحات دوشی به دست نیروهای بیدار امنیت ملی ولایت ما دستگیر میشه و به قانون سپرده میشه. لابلی خواه در بغلان در ولایتی شورا رئیس وایی که امنیتی ځواکونه فعال وی در طالبان و فعالیتونه به محدود شی. مردم بغلان شما بهتر معلوم است که زیاد اعتبار و اعتقاد بر اینمی امنیت ملی ما داره که یا میتونن اینمی تروریست هایی که واقعا جان مردم ما را میگیرند، مردم مسلمان ما را به خاک خون یکسان میکنند و امروز یا شستشوی مغزی میشن، میان افراد و اشخاص انتحار انفجار میکنند. په تیر کابو یو کال کې دا دوهم ځانمرګي برید کوونکی دی چې په بغلان ولایت کې د امنیتي ځواکونو لخوا نیول کیږي. په پکتیا ولایت کې یو شمیر ځوانان او مدني فعالین له حکومت غواړي چې ځوانان پرې نږدي توندلارۍ ته مخه وکړي. دوی په ګردیز ښار کې په یوې غونډه کې وویل که ځوانانو ته د زده کړو زمینه برابره شي، نو ترهګر نشي کولی له دوی کار واخلي. یو شمیر ځوانان او د مدني ټولنې غړو په ګردیز ښار کې په یوه غونډه کې د سولې او امنیت په راوستو کې د ځوانانو د رول په اړه سلا مشورې وکړې. هغو تحصیلي او تعلیمي ادارو کې الته خلق د زده کړو لپاره ځي، د ملي فکر ورکړه ډېره کمه ده. همدغه لوی علت ته چې زموږ ځوانان که افراطیت ته مخه کوي، که جنگ ته مخه کوي، که ستونزو ته مخه کوي، که مشکلات ویني او که خپل وطن خرابوي، یوازنی علت یې دغه ده. همدغه ځوانان دي چې صلح قربانیان کېږي، همدغه ځوانان دي چې اکثریت د صلح تقاضا لري. ځوانانو ذمهوري ده چې صلح باید راولي. دوی له حکومت غواړي ځوانانو ته په بېلابېلو برخو کې ونډه ورکړي. اول باید جنگ عوامل وسیله شي چې جنگ څه عوامل لري.
د جنگ په عوامل چې کله خبره وسی او طرح جوړ سي نو بیا د جنگ د حل لار هم پیدا کیږي. د حکومت نه د لوړ پوړو چارواکو نه اماده غهیله ده چې موږ ته یعنی ځوانانو ته ونډه راکړي، پروګرامونه راته جوړ کړي، زمينه راته مساعده کړي چې ترڅو ځوانان د امنیت لپاره ګام واخلي. د غونډې برخوال افغان ځواکونو خپل ملاتړ اعلانوي او د امنیت په ټینګښت کې د همکارۍ لپاره د چمتووالي خبره کوي. داسې وړاندوینه کېده چې په افغانستان کې د ماشومانو ګذر ناروغي له منځه تللې ده، خو په وروستیو کې په کابل او پکتیکا ولایتونو کې د دې ناروغۍ بېلګې لیدل شوې دي. د عامې روغتیا وزارت وایي د ګذر ناروغۍ د خپرېدو د ځای د موندلو لپاره هڅې پیل شوې دي. دا وزارت وایي په هیواد کې 190,000 ماشومان د نامنوی له امله د ګذر ناروغۍ ضد واکسین څخه بې برخې شوي دي. د عامې روغتیا وزارت وایي په تیره یوه اونۍ کې په نوموړي وزارت کې د ماشومانو د ګذر دوې پیښې ثبت شوې دي، یوه په کابل او بله په پکتیکا ولایت کې. ناحیې هشتم شهر کابل و یکی در صاحب برمل ولایت پکتیکا جدیدا مثبت شده و ای هر دو طفل بین سنین 13 ماه و 16 ماه قرار دارند. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي د روان میلادي کال په لومړیو شپږو میاشتو کې په کندهار، هلمند، کونړ او کابل ولایتونو کې د ماشومانو د ګذر ناروغي 8 پیښې لیدل شوې چې یوازې څلور یې په کونړ ولایت کې ثبت شوې دي. 8 واقعې پولیو ثبت ګرځېده چې د سال 2016 کې 4 واقعې از ولایت کونړ است، از یک درې شلتنی ولسوالي شیګل و یک واقعی از ولسوالی های شاولی کوت و نوزادی قندهار و هلمند است و یک واقعی هم از شهر کابل و یک واقعی هم از ولسوالی برمل ولایت پکتیکا. د عامې روغتیا وزارت وایي په کندوز، کندهار، هلمند، ننګرهار، کونړ، لغمان، پکتیا او پکتیکا ولایتونو کې نام نه یو د واکسین د تطبیق لپاره د دوی کار له ننګونو سره مخامخ کړی او تر اوسه په هیواد کې څه د پاسه 190,000 ماشومان د ګذر ضد واکسین څخه پاتې دي. د کورنۍ خبرونه تر لږ ځنډ وروسته بهرنۍ خبرونه وړاندې کیږي. بیا هم خره خلاص ده هم بهرنۍ خبرونه. په قرقیزستان کې د چین سفارت مخې ته په یوه موټر کې د ځای پر ځای شویو چاودېدونکو توکو د چاودنې له امله د یاد موټر چلوونکی ووژل شو او درې نور ټپیان شول. د قرقیزستان امنیتي چارواکي وایي په دې پیښه کې د چین سفیر ته زیان نه دی رسیدلی. واشنگتن او مسکو کولای شي په ګډو هڅو سره په سوریه کې تاوتریخوالی پای ته ورسوي. د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی سټیفن دی مستورا د دې مطلب په څرګندولو سره وایي په سوریه کې د جګړې له ښکېلو لورو غواړي چې الب ښار ته د بشري مرستو د رسېدو لپاره پر 48 ساعته وربند هوکړه وکړي. او د روسیې پاوز په دې هیواد کې یو لړ پوځي تمرینونه پیل کړي دي. د دې تمرینونو موخه د یاد هیواد د پوځیانو د وړتیاو لوړول بلل شوې ده. تر لږ ځنډ وروسته اقتصادي خبرونه. دا هم اقتصادي خبرونه. افغانستان هر کال د چرګانو څه باندې 40,000 ټنه غوښه واردوي. د کرنې او بو لګولو وزارت وایي د چرګانو په فارمونو کې د امکاناتو د کموالي له امله دا فارمونه د چرګانو یوازې 130 ټنه غوښه تولیدوي چې د غوښو او هګیو ډیره برخه له نورو هیوادونو په ټیټ کیفیت واردیږي. بلخوا د سوداګرۍ او صنایعو خونو چارواکي وایي که په هیواد کې د چرګانو د فارمونو په برخه کې د پانګونې زمینه برابره شي، سوداګر چمتو دي چې په دې برخه کې پانګونه وکړي. د نورو هیوادونو د چرګانو د غوښې او هګیو خورا ډیرو وارداتو د کرنې او اوبو لګولو وزارت اندېښنې راپارولي دي. د کرنې او اوبو لګولو وزارت چارواکي وایي افغانستان د چرګانو د 231 ټنه غوښې د تولید ظرفیت لري، خو د چرګانو د فارمونو په برخه کې د لازمو اسانتیاو د نشتوالي له امله څه باندې 180 ټنه د چرګانو غوښه تولیدیږي او د هیواد د خلکو د اړتیا وړ د چرګانو ډیره غوښه او هګۍ له نورو هیوادونو راواردېږي. دغه چارواکي زیاتوي چې د چرګانو غوښه له نورو هیوادونو په ټیټ کیفیت راواردېږي، خو د هغې د بیې د ټیټوالي له امله په بازارونو کې ډیره پلورل کیږي. در حال حاضر یک مقدار زیاده از گوشت
مرغای پیر از پاکستان، ایران، اینجا وارد افغانستان میشه. اونا از نقطه نظر کیفیت بسیار زیاد پایان هستند و از نقطه نظر صحی هم گوشت مناسب نیست، اما چون نرخش بسیار زیاد ارزان است او در افغانستان میه و فروخته میشه. اخواد سوداګری او سنوی خونو چارواکی وای حکومت باید د چرګانو د فرمونو د پراختیا او د چرګانو د غوښي او هګیو د تولیداتو د زیاتوالي لپاره هڅه وکړي، په دې برخه کې د خصوصي سکتور پنګونه جذب کړي. بازرگانه کوشش میکنه، تجارای ما کوشش میکنه که دایی برای سرمایه گذاری بکنه. ای از یک طرف آیدی خوب داره و از یک طرف ما میخواییم که مملکت از زمین واردات گوشتی که معلوم نیستن برای ما که چه رقم گوشت است، یخ زدگی است، کدام مرغ حلال میشه، اینجا به دست خود ما چیز بکنیم. از دو نوع یک ما میخواییم که مملکت به خود کپایی نزدیک کنیم. اوس مهال په هیواد کې د چرګانو 1000 فارمونه شته چې له دې منځه 2000 فارمونه غیر فعال دي. افغانستان په کال کې څه باندې 40000 ټنه د چرګانو غوښه او 590 میلیونه هګۍ له نورو هیوادونو راوړیدوي. ټاکل شوی ده تر راتلونکو دوه میاشتو پورې د چابهار بندر د ژر کارونې په موخه په ایران کې د افغانستان، هند او ایران د وزیرانو غونډه جوړه شي. په کابل کې د ایران سفیر وایي په دې غونډه کې به تر ډیره د چابهار بندر د کارونې په اړه خبرې اترې وشي، څو په یاد بندر کې د لیږد رالیږد بهیر پراخ شي. بلخوا د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي افغان حکومت باید هڅه وکړي چې د سوداګریزو اړیکو د پراختیا لپاره له چابهار بندره سمه ګټه پورته کړي. په کابل کې د ایران سفیر وایي چې د چابهار بندر د فعالیت د ژر پیلېدو لپاره تر دوو میاشتو پورې په ایران کې د افغانستان، ایران او هند د وزیرانو غونډه جوړیږي، څو په چابهار بندر کې د تاسیساتو د جوړېدو او د سوداګرو لپاره د اسانتیاو د برابرولو بهیر چټک شي. نوموړی همدارا زیاتوي چې د چابهار بندر نه ګټه اخیستنه د دریو وړو هیوادونو د اړیکو د پراختیا لپاره مهمه ده. بر اساس توافقی که صورت گرفته ظرف یکی دو ماه آینده نشست وزرای سه کشور ایران، افغانستان و هندوستان که به نام شورای عالی این موافقتنامه یاد میشه برگزار میشه و در مورد مکانیزم اجرایی کردن هرچه سریعتر اون توافق لازم اتفاق خواهد افتاد. اخواد اقتصادي چارو یو شمېر پانوی د چابهار له لارې هند او له هغه ځایه به نورو هیوادونو ته د افغانستان او منځنۍ اسیا د هیوادونو سوداګریزه راکړه ورکړه په اسیا کې د سوداګرۍ او ترانزیت په برخو کې لوی فرصتونه رامنځته کړي. در صورتی که اگر او شرایط بسا سهل شوه بر تجار افغانی و متناسب به او سرمایه که اینا دارن سهل شوه، من فکر میکنم که بندر چابهار یک بندر بسیار خوب خواهد باشه که بازم فشارهای زیاد کراچی در بالای افغانستان پایین خواهد آورد و در حقیقت یک راه را باز خواهد کرد بر خلیج فارس، بر دریای عمان، بر دریای سرخ و حتی بر مدیترانه که حرکت بکنه. خوب میلیون دلار پانګونه سوی اولا هم افغان پانګوال علاقه لري چې ولاړ سي ولته پانګونه وکړي، یعنی د خلکو او د افغانانو علاقمندی بیخی دیر دی چی په چابهار کې پنګونه وکي او ترڅنګ زموږ د تجارانو علاقمندی هم ستدی چې دوی باید دغه لارې څخه واردات او صادرات ولري. دا په داسې حال کې ده چې افغان سوداګرو د چابهار بندر له لارې د صادراتو او وارداتو بهیر پیل کړی دی او اوسمهال د افغانستان بروونکي موټر د چابهار د آزادې سیمې د پلیټونو په اخیستو سره په مستقیمه توګه دغه بندر ته تګ راتګ کولای شي. به هم خراغلاز ده هم سپورتی خبرونه. ده هیواد کرکت بورد ده هیواد ده نولس کلنو ملی لوبډلې ته د پیاوړو لوبغاړو د غوراوي په موخه د یوه تمریني پړاو لړۍ پیل کړه، څو له دې لارې د هیواد ده نولس کلنو ملی لوبډلې ته غوره لوبغاړي وټاکي. دلته د هیواد له ټولو زونونو تر نولس کلنو د ښکته عمر شپېته لوبغاړي راټول شوي، څو د خپلو وړتیاو په ښودلو سره د هیواد د نولس کلنو ملي لوبډلې ته لاره پیدا کړي. قبل از این ما به سطح زون ها امتحان گرفته بودیم، بازیکنایی که به سطح زون نتایج خوب داشتن، به سطح ولایت نتایج خوب داشتن، از اون جمله 60 جوانان برتر هستن و فعلا ما برایشان کمپ تمریناتی آغاز کردیم. هر بازیکنی که از خود در این مدت از خود نتایج خوب داشته باشه به تیم 19 سال افغانستان راه پیدا میکنه. دغه لوبغاړي په خپلو زونونو کې د ازموینو له ورکولو وروسته دغه تمریني پړاو ته رابلل شوي دي. ټاکل شوی ده دغه تمریني پړاو له ترسره کولو وروسته 15 غوره لوبغاړي د هیواد د 19 کلنو ملي لوبډلې ته لار پیدا کړي. د هیواد د کرکټ د 19 کلنو ملي لوبډله به په نږدې راتلونکي کې د کرکټ د 19 کلنو په آسیایي جام سیالیو کې د ګډون په موخه سیلان کته وړل شي. پا
په لومړي ځل د هیواد د کرکټ غوړو لوبسارانو ته د لوبساری په دویمه درجه ورکشاپ کې د نړیوال روزونکو لخوا د لوبساری لارې چارې په عملي او نظري توګه ورزده کول کیږي. اخوا د هیواد کرکټ بورډ د دغه راز ورکشاپونو جوړیدل په هیواد کې د کرکټ د مسلکي کیدو لپاره اغیزمن بولي. په دې ورکشاپ کې د هیواد د 11 ولایتونو 60 لوبساران ګډون لري چې دوه میرمنې دي. د هیواد کرکټ بورډ د چارواکو په وینا دغه لوبسارانو له فراغت وروسته د نړیوالو لوبو لوبساري هم کولی شي. او د ساحلي فوټبال آسیایي فدراسیون لخوا په کابل کې د روزونکو لپاره پایل شوی روزنیز ورکشاپ پای ته ورسید. په دې ورکشاپ کې د یوې اونۍ لپاره د ساحلي فوټبال نوي قوانین په معیاري توګه د یوه ایراني روزونکو لخوا افغان روزونکو ته ورزده کړی شول. دا لومړی ځل دی چې په هیواد کې د ساحلي فوټبال روزونکي د یوه آسیایي روزونکي لخوا د روزنې د ورکړې نوي قوانین زده کوي. اصول مربیگری و پروسه مربیگری و کارهای تاکتیکی، تکنیکی، آمادگی جسمانی، فیتنس، بدنی و همینطور بحث‌های بهداشتی، تغذیه و کارهای روانشناسی رو در بحث‌های مربیگری در سطح لول یک می‌گذرونند. اخوا د هیواد فوټبال فیدراسیون د دغه راز کارغالو جوړیدل په هیواد کې د روزونکو د پیاوړتیا او د ساحلي فوټبال د مسلکي کېدو په برخه کې اغیزمن بولی. دار شدن همچی کورس ها برای رفتن رشد و توسعه فوتسال در افغانستان و همچنان برای رفتن سطح کیفیت فوتسال در افغانستان و تغییر در روند تکامل از اینا در فوتسال در افغانستان بسیار زیاد مهم و ارزنده می باشد. په دغه کارغالی کې د اتو ولایتونو 13 روزونکو ګډون درلود او په پای کې د ازموینې له اخیستو وروسته غوره ګډونوالو ته د روزونکو سندونه ورکړل شول. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ خبري ساعت پای ته ورسېد. ستاسې لپاره مننه.